سلامونه او وخت مو په خیر. زه ریحان یم د ټیکنیکل ریحان چینل څخه. نو ګرانو ملګرو، پر همدغه ویډیو کې دوه داسې مهمه خبره درته ښایم چې تر اوسه پورې به تاسو نه وي اورېدلې. هغه کسان د ویډیو نه سکیپ کوي چې هغه وایفول اپلیکیشن کې کار کوي، وایفول اپلیکیشن استعمالوي. نو ملګرو، دغه ویډیو در سره پوره واورئ. زه تاسو ته د واتساپ نمبر هم درکوم، تاسو بیا ماته واتساپ کې میسیج کولی شئ. ویډیو کې درته ښایم چې واتساپ نمبر مې چیرته دی. نو ملګرو، دوه داسې خبرې چې درته ښایم. اوله خبره همدغه ده چې تاسو د مونیټایزیشن په اړه. دویمه خبره همدې په اړه ده چې د مونیټایزیشن بیا څنګه کېږي، سختېږي یعنې بندېږي. نو تاسو به څنګه کوئ خپل مونیټایزیشن یعنی مونیټایز به کوئ خپل آی ډي وایفول اپلیکیشن آی ډي به تاسو څنګه کوئ، زر تر زر به مونیټایز کوئ. ما د وایفول د کمپنۍ ولسه میسیجونه کول، نو ډېر ورسره لګیا شوم. نو خبره په دې راغله چې مونیټایز، نو دوی راته ولیکل چې مونیټایزیشن چې 45 ورځې پوره شي نو تاسو مونیټایزیشن بندېږي. او هغه کسان چې بیا په آی ډي فعاله کړي مونیټایزیشن کار پکې شروع کړي، یعنی څه وخت ووځي، یعنی داسې وخت چې اوس په وایفول اپلیکیشن کسان پکې اوس لګیا شول، ډېر خلک اوس فعالوي. نو دوی ته دغه پته ولګېده چې زمونږ وایفول اپلیکیشن کامیاب شو، نو دوی خپل مونیټایزیشن سختوي. لکه څنګه چې په یوټیوب، فیسبوک، ټیک ټاک باندې زیات واچ ټایم غواړي، ویوز غواړي، فالوورز غواړي، نو دا ډول بیا وایفول هم کېږي، ځکه بیا دومره بې قدره کېږي نه. نو تاسو به چې چا اکاونټونه خلاص دي تر 45 ورځې پورې زر تر زر مونیټایز کړئ. نو ډېر کسان پوښتنه کوي چې مونږ 15 کسان نشو راوستی، 15 سوپر لایکونه نشو راکولی. نو سوپر لایکونه خو سمپل دي. تاسو به ملګرو زما دغه آی ډي ته راشئ، زه درته سوپر لایکونه درکوم. ریحان کینګ وای د آی ډي ته به راشئ، بیا به دغه آی ډي کې لږ لاندې لاړ شئ. کله چې لږ لاندې لاړئ، همدغه ویډیو چې درته ښکاري پر همدغه ویډیو به تاسو کلیک وکړئ. کله مې چې پر ویډیو کلیک وکړو نو ملګرو دلته زما د واتساپ نمبر درته شو کېږي. صحیح ده ملګرو، دغه واتساپ نمبر به تاسو راواخلئ، ماته به واتساپ کې میسیج وکړئ، زه درته تاسو سوپر لایکونه درکوم. تاسو به ماته واتساپ کې خپل د آی ډي لینک راکړئ، زه درته 15 سوپر لایکونه درکوم. صحیح ده ملګرو. نو دې لپاره دغه مهمه خبره ما درته وکړه چې تاسو بیا دغه مونیټایزیشن سختېږي، یعنی بیا به زیات ملګري ورته راولي، زیات ویوز واچ ټایم به ورته پوره کوي، یعنی زیات فالوورز به ورته پوره کوي، نه بعد به ستا دغه آی ډي مونیټایز کېږي. هغه کسان چې اوس یې آی ډي خلاصې کړي دي هغه باید تر 15 ورځو پورې څنګه وکړي، خپل وایفول اپلیکیشن مونیټایز کړي. او هغه کسان چې 2-3 میاشتې وروسته بیا اکاونټ کې جوړوي، نو چې کله بیا تاسو اکاونټ کې جوړوي بیا به د مونیټایزیشن ډېر سخت وي، بیا به یې نشي پوره کولی. نو کوشش وکړئ چې هغه ملګرو ته خپل آی ډي فعاله وساتئ، خپل آی ډي پکې کار وکړئ، نو زر تر زر خپل مونیټایزیشن پوره کړئ، زر تر زر مونیټایزیشن پاس کړئ. 15 وخت وروسته تاسو بیا اکاونټ نشئ مونیټایز کولی. وروسته چې بیا اکاونټ جوړوي بیا به درته سخته یعنی ګران تمامېږي، لکه څنګه چې اوس واچ ټایم هر څه پر یوټیوب باندې غواړي بیا مونیټایز کېږي. نو دغه اوس سمپلي ځکه رابسلی دی چې خلک پکې زیات کار وکړي. نو اوس وخت کې بیخي زیات کسان پکې کار کوي. نو دغه وایفول اپلیکیشن والا بیا د خپل مونیټایزیشن چې دی دغه بیا ګرانوي، ځکه چې دومره بې قدره کوي نه چې تاسو پکې تر اوسه پورې مونیټایز کړی نه وي. نو دوی کوشش کوي چې خپل وایفول اپلیکیشن مخته کې کله چې فعال وساتو، لکه ټیک ټاک چې مشهور دی، فیسبوک، یوټیوب، همدا ډول چې کله مشهور شو نو بیا تاسو پکې مونیټایزیشن کولی شئ، خو ډېر ګران به یې کولی شئ. نو ما درته ویل چې زه در تاسو ته سوپر لایکونه درکوم، په کوم ځای کې درکوم، که چېرې تاسو زما دغه آی ډي ته راشئ ریحان کینګ. او ما بلکې شرط درته ښودلی و چې تاسو زما ټیج ریحان باندې کوم پوسټونه وکړئ، نو زه تاسو ته سوپر لایکونه درکوم. دغه ټیج ریحان دغه زما اسلایند دی، همدغه باندې تاسو زیات پوسټونه وکړئ، زه تاسو ته څنګه کوم زیات لایکونه درکوم، سوپر لایکونه. لکه څنګه چې ما دلته ویل دی، هر چا که زیات پوسټونه پرې وکړل هغه ګټونکی دی، زه ورته سوپر لایک ورکوم. نو بالکل زه تاسو ته سوپر لایک درکوم. همدغه پوسټ اوس وخت کې وشو، نو تاسو باید همدغه باندې زیات پوسټونه وکړئ، زه درته سوپر لایک درکوم. یا که تاسو سوپر لایکونه غواړئ ماته واتساپ کې میسیج وکړئ، لکه څنګه مې درته ویل په همدغه ویډیو باندې زما واتساپ نمبر شو شوی دی، نو ماته میسیج کولی شئ. نو زر تر زره به تاسو دغه مونیټایز څنګه کړئ، پوره یې کړئ چې خپل آی ډي در څخه بنده یعنی مونیټایزیشن در څخه بند نشي او درته ګران تمام نشي. نو ملګرو که کومه پوښتنه غوښتنه په اسلانډ یا په وایفول کې لرئ نو ماته کمنټس وکړئ پر همدغه ویډیو باندې، زه درته هغه مشکل بالکل حلوم. صحیح ده ملګرو. نو تر بله ویډیو پورې ښې چارې مننه.